أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا صدق الله العلي العظيم. دا آیات کریمه د سورۃ فرقان درو 50 نمبر آیت دی. په دې آیاتو کې الله تبارک و تعالی د توحید دلائل فرمایي. لوی خبره دا ده د انسان د کامیابی لپاره چې یو څوک د توحید عقیده ولري. د توحید عقیده دا یعنی دا چې د ده کلک باور او یقین وی چې د تمام مخلوق اصلي خالق مالک پیدا کوونکی متصرف الله دی. غیر د الله څخه هیڅ چا لره په تخلیق او ملکیت کې ونډه نسته. یوازې او یوازې د تمام کائنات خالق مالک الله دی. دا لویه خبره ده. د مؤمن د کامیابی لپاره د هر انسان د کامیابی لپاره هغه تر ټولو مهم ترین شی دغه د توحید عقیده ده. همدا وجه د الله تبارک و تعالی د خپل رحم په وجه باندې ډیر دلائل د توحید لپاره بیان کړی دي چې الله یو دی. داسې دلائل یې ورته بیان کړی دي چې هر لوی او کوچنی په پوهیږي. یو دلیل پکښې دا دی، ای انسانانو تاسو وګورئ، الله هغه ذات دی چې دریابونه یې پیدا کړي دي او په دریابونو کې یې خوږې او ترخې اوبه څنګ پر څنګ سره روانې کړي دي. په منځ کې یو معنوي برزخ او پرده ور اچولې ده چې انسان یې نه ویني او دغه خوږې او ترخې اوبه څنګ پر څنګ سره روانې. دا څومره لویه خبره ده. اصلا په حقیقت کې دریابونه او اوبه دا دوه قسمه دي. یو قسم اوبو ته بحر محیط ویل کیږي، چار چاپیره دریاب پر وچه مځکه باندې. بحر محیط چار چاپیره دریاب پر مځکه باندې چې پر مځکه تمام دریابونه راګرځېدلي دي. درې حصې دنیا اوبو نیولې ده، یوه حصه یې وچه ده، درې حصې یې اوبه دي. دغه درو حصو اوبو ته بحر محیط ویل کیږي. بحر محیط دا دغه بحر محیط اوبه ټولې تروې او ترخې دي. یوه حصه د وچې مځکې ده او درې حصې اوبه دي. دا اوبه تروې او ترخې الله پیدا کړي دي په دې وجه باندې چې د خوږو اوبو خاصیت دا دی چې ډېر ژر ورستیږي. که یو شی پکښې ډېر ژر بدبویه کیږي، نو په دریابو کې چې درې حصې دنیا اوبه دي، په دې اوبو کې هم مایان سته، په دې اوبو کې هم د دریابي انسانان سته، او په دغه دریابو کې ډول ډول حیوانان سته. دومره حیوانان سته لکه پر دا یوه حصه مځکه چې څومره حیوانان دي. د دغه په ډول باندې د هر قسمه څخه په دریاب کې هم مخلوق سته. نو چې په دریاب کې دومره مخلوقات دي چې د یوې وچې مځکې مخلوقات موږ سره راجمع کړو څومره ډېر دي، نو په دریابو کې به څومره وي. او دغه مخلوقات حیوانان چې په دې دریابو کې اوسیږي دا هم دغسې ژوند لري، مرګ لري. لکه پر وچه مځکه چې انسانان او حیوانان ژوند لري، مرګ لري. هلته چې دغه حیوانان په دریاب کې مړه کیږي، هلته بیرته زره زره کیږي. نو که چیرې دغه اوبه تروې او ترخې نه وای او دا دومره ډېر حیوانان په دې دریاب کې مړه کیدلی او هلته بدبویي کیدلی، نو پر مخ د مځکې به د بدبویي څخه طاقت نه کیدلی. ځکه درې حصې دنیا
وبوني ولدا دريه سي دنيا چ سخت نجسي او پليتي وبي بدبوي وبي پدای وهي سكي بونو کلج انسانان جبندوكي بل خبر الاداده چ دجي وچمزكي ټول بدبوي وبه او کسافات دهم دريا بوت تويش چ دجمزكي کسافات هم تللای و درياب ته او د درياب حيوانان اغم هل تمړکې دلای او دا او بتروی او ترخی نه وای خوجی وای څومره بدبوی به وای حتی په یو پستا کلی کې چې یو حواز بدبوی وي په ټول کلی کې د بدبوی ستاقت نکیش نو دا چې درې حصے دنیا یا بحر محیط دا ټول دغه سی بدبوی وای نو پر دیوه حصہ مزه کبانې بجبن ډیر کان وای د الله په دې کې حکمت دی چې دا درې حصے دنیا چې اوبو نیولې ده دا اوبه یې ټولې تروې او ترخې کړې دي هر شی چې ور ورسېږي دې اوبو ته دا اوبه یو ډول تیزابي شکل لري هغه شی خونساکي له منځه وړي او بدبوی نه کوي دا ترخې اوبه دي تروې اوبه دي او یو قسم اوبه هغه دي چې پر وچه مځکه باندې الله عز وجل د اسمانو څخه اوروي د اسمانو څخه چې کومې اوبه اورېدلې د مځکی د رګو څخه چراو وتلې د کاریزو د چونو څخه د ویالو څخه د اوبه خوږی دغه اوبه چې څومره په مځکه کې په کاریږي هغه په کار لويږي دا نورې اوبه نو ځای پر ځای لږ ځای پر ځای ډیری یو لوی یواله ځنې جوړ سي یو لوی رود ځنې جوړ سي دا بیا سره جمع سي ځي بیرته دریاب ته تویږي غټي غټي ویالې ځنې جوړیږي دا خوږی اوبه دي چې دریاب ته ورځي په دغه اوبو کې حکمت دا دی چې کله دغه اوبه دریاب ته توی سي ډېر میلونه یعنی څو میله دا اوبه ځي په دریاب کې خوږې وي هیڅ په دې ترخو نه ګټېږي ښکاره لیدل کېږي د دریاب د یوې څنډې څخه چې اوبه راواخلې خوږې اوبه دي د بلې څنډې څخه چې راواخلې ترخې اوبه دي څنګ پر څنګ سره روان څو میله مزل وکړه دا اوبه به خوږې دا به ترخې په منځ کې هیڅ داسې حجاب او پرده نه معلومیږي چې ته وا په منځ کې نو اوس یو شی شته مګر پټ الله عز وجل یو پرده ورکړې ده مانوي چې د بل نه سره ګټېږي او همدا ډول مولانا اشرف علي تهنوي رحمت الله علیه بیان القرآن کې د یو دوو بنګالي علماو حکایت را نقل کړی دی چې دی یو دریاب تر دې رضای څخه دوه ځای ښودلې دي د یو ځای څخه تر بل ځای پورې اوبه دي یو دریاب تکې سپینې اوبه دي بل دریاب تکې تورې اوبه دي څنګ پر څنګ سره روان دي په داسې سیمو کې دریابي حصې ډېرې شته افغانستان خو د دریاب سره سرحد نه لري پاکستان او بنګال او هندوستان دریابي حصې ډېرې لري او بعضو علماو څه نور حکایتونه هم را نقل کړي دي چې د سترګو لیدلې حال دی نو دغه شی چې دریاب دی او خوږې او ترخې اوبه تورې او سپینې اوبه څنګ پر څنګ الله روانې کړي دي یو په بل نه سره ګټېږي تا خو هر څوک ویني په دې خو هر سړی پوهېږي لوی کوچنی نر و ښځه ټوله پوهېږي دا چا کړي دي الله کړي دي نو دغه الله لایق د عبادت دی دغه الله د دې لایق دی چې ته یې بندګي وکې او ورته عقیده وساتې هغه بوتان دا نور خدایان دا باطل باطل جنونه شیطان په خلکو کې رواج کړی دی دا باید پاتس د دې پسې بل دلیل الله عز وجل فرمایي و اي انسان ته خپل ځان ته فکر وک الله ته څنګه پیدا کړي د یو ساس کې اوبو څخه پیدا کړي بیا چې کله پیدا کړي اي انسان ته د نسب او سحریت ذریعہ جوړ کړل یعنی ته نسبی پلار جوړې شه د چا لپاره د زوی لپاره د لمسی لپاره د وسیله لپاره او صحرا سحر بیا سرګنی یا خیشی چې یو شزه پردی د یو پردی نارینه سره نکاح وکي نو د دې دواړو تر مابین د قرابت ته سحریت دی نو دغه نارینه او شزینه د نسب لپاره هم ذریعہ جوړیږي چې دې د نور لپاره دغه نارینه نسبی پلار جوړ سي او د سحریت لپاره هم دې په دې وجه باندې چې د پردیش د سره نکاح وکړل دغه سره قرابت پیدا شو د دغه سحریت په وجه باندې بیا نسل غزیږي کدا سحریت نه وینو بیا خو نسل هم نه غزیږي ته الله عزوجل کارونه دي
کنو نو انسانان دا کار نشی کولی نه یې کړی دی نه یې وینا کی نه یې په طاقت دی نه امکان لري نو د داسې ذات لایق د عبادت دی دا دلایل الله عز وجل په آیاتو کې فرمایي الله عز وجل فرمایي راځو د آیاتو ترجمه ته او هو دا الله الذي هغه ذات مرج البحرین چې روان کړي دي دوه دریابونه داسې دوه دریابونه دي هذا دا یو دریاب چې دی عذبون خوږ دی فرات شخوش حزم مزدار و هذا دا بل دریاب چې دی ملحون تریو دی اجاج تریخ دی و جعل گرزول دی الله جل جلاله بینهما په منځ کې د دې دوه دریابونو برزخن یو پرده و حجرن یو پرده محجورن منع کوونکې برزخ یو مابینس کې یو حائل حجر پرده حائل منع کوونکې برزخ اغه حائل تویل کیږي چې دوه شیان سره بیلی یو طبقه چې اغه یو طرف ته جلا شي بل طرف ته جلا شي حجران منع کوونکې پرده محجوره منع کوونکې او هو د الله الذي هغه ذات دی خلق چې پیدا کړي اې دی من الماء د اوبو څخه بشرا انسان فجعل گرزول دی الله هو دا بشر نسب نسب و سهرا و سهرا د نسب او د سهر ذریعہ الله عز وجل انسان جوړ کړی دی دغه د نسب غزونې لپاره خپل دی او د سحر د لارې څخه یعنی د داخیشی د لارې څخه د نسل غزونه دا د الله عز وجل قدرت دی انسانان یې نسی کولی وکان دی ربک ربستا قدیرا زیاد قادر دی پر عرش باندې ویعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم نو دا چې د الله عز وجل دا الوهیت یا دا خدایی دلائل دی چې الله الله دی الله لایق د عبادت دی نو بیا دا نور بدبختان د الله بغیر په نور و بوتان و لمر او سپوږمۍ پسې ولې روان دي لکه دا هندوانو بلایو بتر مشرکان کافران ویعبدون دی عبادت کی من دون الله ما سوا د الله څخه ما د داسې څه عبادت کی لا ينفعهم چ ګټه دی ته نسره سوالی ولا یضرهم او نو ته ضرر سوالیس او وکانه دی الکافر کافر د الله د دین څخه منکر کس علی ربه پر خپل رب باندې ظهیرا شا ګرځول کی دی خپل رب ته شا اور ګرځول دی خپل الله ته شا اور ګرځول دی دا دلائل چې پیش سو بیا به هم کافرانو ایمان نه راوړي بیا به هم دا دلائل نه منند الله عز وجل په دې آیاتو کې د پیغمبر علیه السلام تسلیت کی پیغمبر علیه السلام ته فرمای وما ارسلناک مجتنی لجل ای حبیبا الا هم بیا لجل مبشرا زیر ورکون کی و نذیرا او ویرون کی زیر ورکون کی و نیکانو ته په جنت سره او ویرون کی د بدانو په دوزخ سره بس ته دا کار کوا خلقو ته د خوش خبری اعلان کوا چې این یکانو خلقو تاسو اگا اوسی که تاسو د الله عبادت وکی او د الله د دین احکام ومنی د الله پر لار لار سی خبردار اوسی په شغو جو ایواوری تاسو ته به الله بهترین جنتونه درکی د دنیا او د آخرت کامیابی به درکی او کم کسان چې کافران دی گمراهان دی د الله دین نمنی د الله احکام نمنی د خپل زړه پر مرزا روان دی هغو ته دا خبر ورکه چې خبردار اوسی ستاسو لپاره عذاب دی ستاسو لپاره جهنم دی ستاسو لپاره د دنیا او د آخرت بعزتی ده بس ای حبیبه ته دا اعلان دی ته وکه نور نو الله او دی پرېږده دا خبره هم ورته وکه چې ای خلکو تاسو دا فکر ونه کوئ چې زه ستاسو څخه پیسې غواړم نه نه زه ستاسو مزدوري غواړم نه زه ستاسو څخه پیسې غواړم یوازې او یوازې مقصود مې دا دی که د چا خوښه وي د الله لارې ته دې راسي بس الله عز وجل فرمایي قلت ورته ووایه ای حبیبه ما اسألکم زه سوال نه کوم غوښتنه نه کوم ستاسو څخه علیه پر دغه دعوت باندې من اجر څه مزدوري در څخه غواړم نه الا خو بیا دا یوه خبره شته من هغه څوک شاء چې خوښ وي انده یتخذا چې ونیسي الى ربه و رب خپل ته سبیل لار که څوک غواړي د خپل رب لورې ته لار پیدا کړي بس هماغه کس دراسي هم هغه کس دی
بس د الله دین ومني دامي مقصود دینور مزدوري سال سخانه واړو او بیا پیغمبر علیه السلام ته فرمای وای نور نو ته صبر وک د دې خبرې پرېشت وتوکل او تتوکل وک ای حبیبا علی الحی پر هغه حی ذات باندې حی ابد او د ازل لپاره ژوندۍ الله حی دی یعنی څه د ابد تر ازل ژوندۍ دی الذي هغه حی ذات هغه نه مړ کېدونکي ذات لا یموتو چې نه مړ کېږي مرګ نه ورباندې راځي وسبح او تسبیح وایه ای حبیبه بحمده په ثنا سره د الله وکفا بستی به په دې الله سره بذنوب عباده په ګنهونو سره د بندگانو د الله خبیره زیات خبر ګوره ته د الله تسبیح وایه او پر الله باندې توکل کوه الله عز وجل بالکل کافی دی چې د خپلو بندگانو په ګناهونو خبر شي الله عز وجل چې قربانې خبر شو بیا الله عز وجل سزا ورکی دی ته نور ستا مسؤلیت نه دی چې ته یا د دې ګناوی وشمیرې یا دا ووایه چې دوی ولې ګناوی کوي یا ته د دې ذمواره چې دوی ګناه پرېږدي وکفا وکفا به بذنوب عباده خبيره بس الله عز وجل بس دی د دې لپاره چې د خپلو ګناهونو د خپلو بندگانو په ګناهونو باندې خبر دی بس الله عز وجل بیا خپل بندگان یې پوهیږي بیا الله عز وجل د توحید لپاره بل دلیل وایي الله د وجود لپاره بل دلیل دی الذي هغه ذات دی خلق السماوات چې پیدا کړې دي اسمانونه والارض او مځکی وما بينهما او هغه څه چې په منځ کې د مځکې او د اسمانو دي په سته دي ايام پشپر روزو کې او اسمانونه او مځکې الله تبارک وتعالى پیدا کړل چې مخکې آیاتو کې یو ځای تفصیلي بیان وسو ثم استوى على العرش بیا الله عز وجل استوى او جلوه فرما سو پر عرش باندې الله عز وجل پر عرش باندې استوى وکړل کما یلیق لشانه لکه څنګه چې د الله د شان سره شایي موږ نه پوهیږو الله عز وجل موجود دی او څنګه موجود دی څنګه صورت دی څنګه شکل دی په کوم ځای کې دی موږ نه پوهیږو د الله عز وجل عظمت دا هم موږ تر فکر لوړ دی د الله عز وجل چې څنګه ذات دی دا ذات یې هم د دې تعبیر دا هم زموږ تر دماغ لوړ دی خو دومره قدر موږ ویلی سو چې الله عز وجل داسې ذات دی چې ستا په خیال او فهم وهم کې راځي هغسې نه دی ستا په خیال کې به داسې راځي چې الله داسې دی لکه لمر یا داسې نه دی ستا په خیال کې به داسې راځي چې الله داسې دی لکه سپوږمۍ یا داسې نه دی ستا په خیال کې به داسې راځي چې الله دا داسې دی لکه دا اوه اسمانه اوه مځکې یا داسې نه دی چې څنګه یې ته فکر کوي الله هغسې نه دی د انسان تر فکر لوړ دی د الله عز وجل د ذات هغه حقیقي تعبیر نو الله عز وجل چې پر عرش باندې استوا کړی ده د دې کیفیت هم د انسان تر عقل وتلی دی چې څنګه وو خو دومره قدر به وایو کما یلیق لشانه لکه څرنګه چې د الله د شانه سره مناسب وي الرحمن الله عز وجل رحمان دی یعنی رحم کوونکی دی دا چې الله عز وجل رحم کوونکی دی دا چې الله عز وجل او اسمانه او مځکې پیدا کړی دی فاسأل به خبيرا فاسأل فاستسوال وکا به پدې الله پدې رحمان سره خبيرا چې هغه زیات خبر دی یا فاسأل تسوال وکا به پدې رحمان ذات سره پدې الله سره چې خالق ته دې شیانو دی خبيرا د یو خبردار چا څخه زیات خبير څوک دی الله دی الله چې کوم معلومات په قران کې ورکړي دي بس همدا د اعتماد وړ دي د نور خلقو خبرې دي اعتماد وړ نه دي واذا قيل له مسجدوا للرحمن واذا هغه وخت قيل چې وویل سي لهم دیتا دی بدبختانو ته اسجدوا سجدا وکي للرحمن رحمان ذات تر الله ته سجدا وکي قالوا دی وای د پسخن په وجه باندې ومر رحمان رحمان چشتی العياذ بالله د پسخن او د سپکوالي په خاطر بیا دا خبره کول پیغمبر علیه السلام ورته ویل چې رحمان ذات ته سجدا وکي دی به د پسخن په ډول باندې څه رحمان چشتی انا سجدو آیا موږ سجدا وکول ما تامرنا هغه چاته چې ته موږ ته امر کوي موږ ستا په خوله نه شو کولی ته چې موږ د کوم چا و سجدې ته بولې موږ هغه طرف ته سجده نه کوو موږ د خپل زړه پر مرزا باندې د خپل پلار د نیکه پر دین روان یو
الله عز وجل فرمائی وی دا خبر دی کی وزادهم او زیاد شدی نفورا ازری نفرت نور نفرت اهم زیاد سی دا آیت کریمه آیت تا سجده دی چه چوک دا آیت کریمه واوری یا ایووی سجده دا تلاوت تربانی لازمه دا سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد لله.